پروگرام کې یو ځل بیا هر کله کدونکو د بریک ته نو وړاندې موږ تاسو ته ویلو چې زوبا جمرود طرف ته د جمرود دغه جبال اقا چې دغه ځای ولس کوم ستونزو سره مخ ته کومې مسلې لري او کومې مطالبه لري د حکومت نه د صوبایي حکومت نه د وفاقي حکومت نه د دوی محرومیانی سدي په دې اغله اول ګورو د نور علي وزیر دا رپورت بیا راځو په دې باندې خبرې ترې دا وخت کې زه د جمرود لری پرتا سیمه په جبکې موجود یم د مشرق ټلویزیون خصوصي خبرونه ستاسو غږ سره مونږ دغه ټیم دلته راغلی یو دلته د جبې چې کومه علاقه ده دغه د خلکو چې کومې ستونزې دي د صحت حوالې سره د تعلیم حوالې سره د روډ حوالې سره د اوبو حوالې سره او ورسره ورسره چې د دې کوم تاریخ دی دغه حوالې سره به مونږ د دې ځایي خلکو سره مونږ ملاویږو او دغه نه به پوښتنه کوو چې د هغوی څه مشکلات دي څه ستونزې دي آیا حکومت دلته چرته ترقی کارونه کړی دي یا ترقی کارونه روان دي او که ترقی کارونه نشته دی نو وجه یې څه ده په دغه پروګرام کې مونږ دغه مقصد دی چې کومې لرې پرتې سیمې دي د خیبر پختونخوا په هغه کې چې څومره مشکلات دي هغه مشکلات حکام عبارتا ښودل دي مونږ به ځایي خلکو سره ملاویږو د مختلفو علاقو دورې به کوو د جبې او ورسره دلته چې کومې تعلیمي ادارې دي ورسره چې کوم هسپتالونه دي ورسره چې کوم ځای کې د اوبو قلت دی او هلته کې حکومت د اوبو حوالې سره څه کار نه دی کړی د دې ځای روډونه چې کوم دی هغه خراب دي د هغې باره کې به پوښتنه کوو چې خلکو سره څه مشکلات دي د دې ځای چې کوم طلبه دي یا چې کومې زنانه طلبه دي طالبات دي د هغوی څه مشکلات دي هغوی چې کوم تعلیم څرنګې حاصلوي د دې ځای خلکو سر روزګار دی یا ورسره چې کوم حکومتي سر روزګار مواقع ورکړي دي دغه باره کې به مونږ معلومات کوو د خلکو نه تاسو مونږ سره وځئ سید نذیر مې نامه او دغه علاقې چې کوم دی نامه جابر او دلته خو ستونزې ډېرې دي ټولو نه غټه ستونزه یې دا ده چې تقریبا دیارلس فیرلس کاله وشول چې حکومت دلته په ترقیاتي کارونو باندې چې کوم دی بین لګولی پابندي پرې باندې لګولي وو هغو دا سوچ ته دا پروګرام یا چې دلته چونکه مطلب ډیم جوړېږي نو هغې وجې نه دلته چې کومې دی پاټو فلډ پروټیکشن وال دي جالې هغه هم چې کوم دی نه جوړېږي دا شانتې مطلب د سکول یا د هسپتال دلته چې کوم په جابه کې واقع دي د هغې رینوویشن د هغو مطلب نوي کېدل هم مطلب چې کوم دی بند شوي دي ځکه چې حکومت په ترقیاتي کارونو باندې چې کوم دی بین لګولی دې سره چې کوم مقامي خلک دي هغه دغه ځای چې کوم مړي یا مردګان دي هغه هم دلته نه ښښیي دوی چې سبا ډیم جوړ شي هغه تخته بیکته او نورو علاقو ته چې کوم دی اښیي دلته چې سیلاب راشي بیا په څو څو میاشتو کې چې کوم دی ګاډی نشي راتلی خلک نشي راتلی نور مطلب تګ راتګ چې کوم دی هغه هم درخت مکمل بند شي او دا خلک د دنیا نه چې کوم دی ډسکنیکټ شي مکمل منقطع شي نو نه چې کوم دی سټوډنټان کالج له تلی شي نه یونیورسټۍ له تلی شي نه سکول له تلی شي او دا شانې چې کوم مریضان دي یا کوم عام خلک دي هغه د صحت د سهولتونو نه یا مطلب د ژوند چې کوم مطلب ضروریات دي هغې پوره کولو له جام بازار له یا نورو بازارونو له هغو له مطلب دوته چې کوم دی تګ هغه شي مشکل شي نو دغې وجې نه مطلب دا چې سړک د نشتوالي وجې نه چې کوم دی مطلب دلته ډېرې ستونزې رامخې ته یې خاص کړ دلته چې کوم مطلب سکولونه او هسپتالونه یې دلته چې کوم استادان یا ډاکټران راځي هغه هم د ترانسپورټ د وجې نه د سړک د نشتوالي وجې نه چې کوم دی مطلب خپل ټیم باندې راونه رسېږي لیټ شي بیا دغه هم مطلب کافی مشکلات وي ته نو دا چې کوم دی مطلب کافی مشکلات وي دلته د ډیم په وجه د ډیم د چې کومه منصوبه د هغې په وجه باندې په خلکو کې یو ډېر غیر یقیني غوندې کې صورت حال دی او هر سړی چې کوم دی په دا کشمکش کې دی چې دا وي څه کېږي مونږ چې کوم دی مطلب په 2008 کې دلته غټ سیلابونه راغلي وو د هغې په وجه باندې دلته چې کوم پټي یا کوم زرعي ځمکه وه هغه یې ټوله اوبو چې کوم دی یوړه نو هغې نه پس دلته مطلب جالې جوړېدل په کارو فلډ پروټیکشن وال جوړېدل په کارو هغه چې کوم دی مطلب د پابندۍ وجه نه مطلب اوسه پورې جوړ نه شول نو هغه خلک چې کوم دی هغه پټو کاروبار یا مطلب زمیندارا یا دو چې کوم دی د ګډو وزو چې کوم مطلب دی کار ژوند دی هغه مکمل متاثره شوی دی او دا خلک چې کوم دی یو ډېر په غیر یقیني صورت حال نه تیریږي اسپیشل د زنانو چې کومې مسالې هغې پاره خو چې کوم دی مطلب فیمیل ډاکټر هم نشته دلته مطلب صرف یو چې کوم دی میل ډسپینسر دی هغه د نارینه مطلب فرسټ ایډ چې کوم هغه کوي او نور چې کوم مطلب غټ مرضونه یا مطلب غټې مسالې میډیکل افسر دی یا فیمیل میډیکل افسر دی هغې نشتوالي یا کمی په وجه باندې چې کوم دی دغه ځای د موجوده حالاتو مطابق صحت سهولتونو چې کوم ضروریات هغه نه پوره کیږي چې موږ ته د سکولونو ډېر زیات ضرورت دی ډېر زیات زنانه خو د جبې نه د سره یوه زنانه یو ماشومه چې کوم دی نه ده وتلې چې بهر دې کوم دی لسام پوس کړی یا یو تام پوس کړی او دلته
مونږ ته د مسیونو لپاره چې کوم دی هغه خپله رایشګان چې کوم دی نه پرېږدي او نوم جوړه کړې وه و دا شوندې چې کوم دی بس د ډېر غربت دی د جبې والا خلک ډېر شوي دي ډېر په تکلیف کې دي ډېر زیات په تکلیف کې یو خو غریبانه بل خو بل طرف ته چې کوم دی د مونږ د ترقیاتي کورونه چې کوم دي دا د پټي ته نه جولاشته دی نه هغه دې وجه نه مونږ ټول پټي چې کوم دی لوړل خطر شو سیلابونه چې کوم دی یوړل نو د حکومت ته مونږ دا درخواست دی سر جي چې مونږ له چې کوم دی خامخا د سړک غم وکړي د سیګنلو دپاره د ټاور غم وکړي دغه شوندې چې کوم دی د پټو جوله مونږ غم وکړي د مونږ د کورونو غم وکړي اوس داسې په جبه کې داسې خلک شته چې هغه غریب چې کوم دی په یوه کوټه کې چې کوم دی اوسېږي دا اوس نه شته یاره زه دویمه کوټه جوړه کړم بلکې وی مواسي ویم د دې وجه نه غریب نشي جوړولی چې یاره حکومت وي چې زه ډیم جوړوم ډیم جوړوم پوه نه شوې ډیم شته نه و هغه د دې وجه نه نشي جوړولی کور چې یاره اسې نه چې سبا حکومت ما ته وایي چې وزه عبدالمالک ته وزه د جبې اوسېدونکی یم چې دا جبه دا د جمرود نه د مغرب په سایډ باندې پرته وه تقریبا 14-15 کیلومیټر کېدو او دا یو داسې و چې دا یو ځان له تاریخ لري ګورمنټ مخکې نه راولږي فورس راولږي چې دلته ترقیاتي کورونه بند دي دلته تاسو ته ښه پته وه چې دلته انجیوګانې غټې غټې انجیوګانې راتلې مونږ بیکوډ علاقه دو په دا ځای کې ښه فیزیبل وه نو هغه چې کله وي ترقیاتي کورونه راغلل هغه وي هر څه فیزیبل کړ رپورټ یې تیار شولو نو بیا وې د مونږ په هغه ټیم کې چې کوم تحصیل دی پی ایس سایډ نه یا تحصیلدار سایډ نه وي قصدار راغلل چې تاسو دلته ترقیاتي کورونه مه کوو سله دلته ډیم جوړیږي هغه را باندې بند کړل که تاسو کتلي وي مونږ په جابه کې چې دو زیاتتر انحصار یې مونږ کھیتی باڑی وو مونږ خو نور څه روزګار نشته دا نه فیکټري شته دی ځکه چې جمرون هم ډېر په سیډ باندې پراته یو نو مونږ ټول زیات نه زیات انحصار چې هغه په پټو باندې وو چې کله 2010 کې سیلاب راغللو مونږ پټي ټول یوړل نام نشانې غو ختم شولو چې کله مونږ حکومت له لاړو چې مونږ له پټي جوړ کړه مونږ د وس نه بهر دي مونږ هم دا روزګار به نشته دی نو هغه نه مونږ د صرف دا خبره کوي ګورمنټ سایډ نه چې دل د ترقیاتي کورونه باندې دل د بین دی مونږ یو کوټه راوګرځېږي مونږ یو کلی ویران شي هغه مونږ جوړو نو هغه بیا هم راته وي چې تاسو د مه جوړو بدي مه کوو سله دل د ډیم جوړیږي چونکې ډیم شته دی نه د په تاسو پورې مونږ ته نشته دی چې د مونږ د ګورمنټ په منځ کې څه مذاکرات شوي دي نشته دی یا مونږ دغه څه خبره کوي مونږ له شهره کوي مونږ نه چا پوښتنه مې له اوسه پورې نه وکړي صرف بهر په بهر یا په سوشل میډیا باندې یا خبر کې راشي چې جبې ډیم خو د جبې عوام سره خبر هم نه دی دغه په وجه باندې تاسو کس وې مونږ دغه چې کم دی دا یو دوه خړونو من دی د لغړ غړ سیلابونه راشي چې سیلابونه راشي مونږ چې هر څومره ضرورت وي یا مونږ چې ته یا ایمرجنسي شي یا خدای نه کې ډیلیوري شي نو هغه مونږ په ولي باندې وړو یا چې ته په کټ کې یوسو ځکه چې دل بیا اوبه راشي مونږ هم درفت بند شي مونږ چې زیاتره وګسي مونږ چې کم ینګ جنریشن دی هغه طبقه ایجوکیشن نه ضایع شول پاتې شول وجه ده چې مونږ نه جمرود لرې دی نږدې سکولونه مونږ شته دی نه په دا دور جدید کې کتا سو وګسو د مونږ جبه د روډ نه محرومه پاتې دو مونږ ته روډ نشته د هر ځای ته روډ ورسېدو خو مونږ جبې ته روډ نه راسي زه شم آباد سکول سټوډنټ یم تخته بیگ سټوډنټ یم شم آباد سکول زه د ځینو روزانه درومم سکول له لسم کې سبا کې هم دومره تکلیف ده چې یو موټر سایکل بس خپل موټر سایکل هم نشته پیسې هم راشته نه چې ځان سپیشل ګاډی نه سو د ځینو مونږ په 8 بجې روان شو چلته رسېږو مونږ نه دوه پیریډونه درې پیریډونه ما سي تلوي تاسو خو په خپل بس د علاقه وینو او د کورونه وینو کنه چې مونږ د هر طرفه د هر شي تکلیف دی مونږ ته مونږ ته د روډ تکلیف دی مونږ ته د مزدورو تکلیف دی مونږ ته د ګاډیو تکلیف دی مونږ لکه چې مثال دی مونږ داسې ډریوري کې شي لازمې مونږ سره هغه بې ضایع کېږي امینې چې څومره امینېګان راغلي دي بلکې دغه 15-16 کاله مونږ ته اکثر دغه خبره کوي چې مونږ له مونږ تاسو له بل کاله و پښنا هایوې باندې راځو په داسې روډ ورځو مونږ داسې طریقه کوو واسه کوو خو لیکن په 15 کاله کې مونږ له نه روډ راکړو نه یې هغه سہولیتونه راکړ نه یې هغه شینه راکړ خو لکه تر اوسه پورې مونږ په ماغه زاړه لیول باندې پاتې شوي یو اجي ګرانو لیدونکو او اوریدونکو تاسو د مشرق ټلویزیون خصوصي خبرونه کې د جمرود لری پرته سیمه جابې خلکو مشکلات واوریدل دلته ځایي خلکو مختلفې کومې مسایل دي هغه مخې ته راغلي دي چې په هغه کې یو دا دی چې دلته کې د جابې نوم په نوم باندې دلته یو غټ ډیم جوړیږي او دلته حکومت د 15-16 کالو نه دلته په ترقی کارونو باندې ورسره د مقامی یا ځایي خلک چې کوم کورونه جوړوي په هغه باندې مکمله پابندي لګولې وجه دا چې حکومت وایي چې دلته مونږ یو غټ ډیم
چې له وجې دلته چې کوم سرکونه دي هغه جوړولو باندې پابندي ده، دلته چې کوم سکولونه جوړول دي پابندي پابندي ده، د دې نه علاوه چې کوم دلته هسپتالونه دي په هغه جوړولو باندې پابندي ده. د دې ځای تقریبا 4000 نه زیات نفر چې کوم خلق کې آبادي دو چې هغه دلته موجود و. دلته کې دوه سکولونه د نارینه دي او دوه سکولونه د کمیونټي سکولونه چې کوم دي هغه د زنانو دي. دلته د 15 پورې ماشومانې سبق وایي، خو بیا 15 نه بعد چې کوم دلته سبق نشي ویلی. طلبه دي هغه دې ځنه جمرود ته تقریبا 15 کیلومتره سفر په پیدل باندې کوي او هلته سکولونو د تعلیم حاصله ورو لپاره هلته کې ځي. د دې نه علاوه دلته سرک مسله ده، سرک په وجه باندې خلک چې کوم آمد و رفت هغه ډېر مشکل دی او ګاډي چې کوم دی دلته ډېر کم راځي. نو د دې خلکو د مطالبه غوښتنې هم وکړې چې دلته دې چې کوم یو روډ دی هغه روډ جوړ شي، او ورسره ورسره دوی دا مطالبه هم وکړه چې کوم جبې ډیم حکومت غواړي چې دلته یو جبې ډیم جوړو، چې هغه ډبې جبې چې کوم ډیم دی هغه دې جوړ کړی شي. خو ورسره ورسره دوله چې کوم دی د کمپنسیشن د غزمکو د کورونو چې کوم کمپنسیشن د هغه ورته ملاو شي چې دوی بیا د جبې نه ووځي او هلته کې شاکڅ کې یا نور ځینو کې دوغې له کورونه جوړ کړي. په کار دی چې دغسې کوم خلک دي چې هغه له چې کوم ځمکه دو هلته ځمکه ورکړي ورته چې هغه خپل کورونه باندې جوړي. نو تاسو د خلکو مشکلات واورېدل. موږ به انشاءالله د یو نوي خپرونې سره د یو نوي پروګرام سره موږ به د جمرود نوې علاقې ته ځو، د هغه مشکلات به چې کوم حکم بالایي هغو ته به موږ پیش کوو. موږ رپورټ تاسو کوو د نور علي وزیر د جمرود چبه سیمې نه د جبې اولس چې د هغې ګیلې تاسو واورېدې، د هغوی مسلې تاسو واورېدې، او یقیناً چې دغه حکومت کې کم ناس خلک دي، کم زموږ صوبایي حکومت دی، هغوی به هم دا خبرې اورېدلې، دغه مسلې به اورېدلې، د دغې خلکو دا مطالبې به اورېدلې چې دغه ځای کې چې کم دی موبایل نیټورک کار نه کوي، خلک چې دی د ضروري کال لپاره چې چا سره سه ضروري خبرې یا سه مسله ورته مخې ته راشي، نو هغه غر سرته خیږي یا د خټانو سرته خیږي، د هغه ځینه چې دی خپل ضرورت پوره کوي او خپل ټلیفون کوي. د دې سره سره د دغه علاقې ته د سړک نشتوالی، د هسپتال نشتوالی، په هسپتال کې بیا د لیډی ډاکټر نشتوالی، د دې سره د سکولونو نشتوالی، د زنانو د تعلیم ریشو آلریډي چې دی په دغه علاقو کې کمه ده، او دغه شان چې دی اوس هم په دغه کې د پرایمری سکول یا د مډل سکول درک نه لګي. نو دغه چې کوم د دغه علاقې زنانه دي، زموږ خویندې میندې دي، هغه د تعلیم نه محرومه پاتې کیږي، او ډېرې د لسیزو راسې چې دي دغه خلک محرومه پاتې دي، او نورې هم ډېرې محرومې دي، خو د تعلیم غونتې د بنیادي سهولت نه دغه اوس هم په دې جدید دور کې چې دی هغه محرومه پاتې کیږي. یقیناً چې دغه د دغه ځای د جبې اولس چې دی آواز هغه مونږ دغه صوبایي حکومت دغه چارواکو ته وړاندې کړو، او امید لرو چې په دې خبرو به اکشن ضرور اخلي، د دغه خلکو مسلې به ضرور حل کوي. قدرمنو، نن چې دی زموږ د پروګرام درې برخې وي. د پروګرام لومړۍ برخه کې مونږ د بنو د سکولونو احوال وکتو، د بنو چې کم کوټ کا حبیب الله کلی دی، د هغې ځای د جنکو چې کم پرایمری سکول دی، د هغې بدحالي، د هغې چې کم بلډنګ دی، د کنډراتو منظر پیش کوي، او هغه چې کم دی دغه ځای اولس چې دی د هغوی خبرې مونږ را وړاندې کړې، د هغوی ګیلې مو را وړاندې کړې، د هغوی مطالبې چې دي هغه مو د حکومت پورې ورسولې. کدونکو، د پروګرام دویمه برخه کې مونږ د جانزیب کالج د طالباتو او د طالب علمانو چې کوم آواز او هغه دغه صوبایي حکومت په سواد کې چې کوم ناست وزیر اعلی صاحب دی هغو ته وړاندې کړو، هغو ته مو د آواز د مشرق ټي وي په ذریعه باندې ور ورسو چې ستاسو په خپله علاقه کې د سواد چې کوم جانزیب کالج دی، د هغې ځای طالب علمان او طالبات کوم مطالبه لري او کومو مشکلاتو سره مخ دي. یقیناً چې وزیر اعلی صاحب په دغه خبره باندې ضرور اکشن اخلي. کدونکو، د پروګرام درېمه برخه کې مونږه د خیبر جمرود علاقه دا جبه سیمه چې دا د جبې احوال او د جبې د خلکو مطالبې ګیلې معنی او د هغوی مطالبې مونږ چې دی دغه حکومت ته پیش کړي، او امید لرو چې دغه خلکو به هم دا درسي وشي، د دغه مسلې به حل کړی شي. کتونکو، پروګرام ستاسو غږ ستاسو آواز دی، او مونږ غواړو چې ستاسو آواز او ستاسو مسلې چې دي هغه تاسو را وړاندې کړي، او مونږ یې د مشرق ټي وي په ذریعه باندې پیش کړو. نو تاسو که هم خپله مسله، خپل د علاقې چې کوم داسې مطالبه تاسو وړاندې کول غواړئ، نو هغه په سکرین باندې کوم واټسایپ نمبر زموږ چلیږي، په دې باندې تاسو مونږ ته د ویډیو په ذریعه، د میسج په ذریعه، یا د آډیو میسج په ذریعه خپل مسله چې دی هغه مونږ ته ویلی شي، نو مونږ خپل نماینده دغه علاقې ته درولیږو، او دغه شان ستاسو دا مسله چې د هغه به د مشرق ټي وي په ذریعه باندې دغه حکومتي واکمنو ته ورسو. قدرمنو، د بل پروګرام پورې خپل کوربه عدنان خان لور کې اجازت. تلوي الله پامان.